پمحلہ کا داخل چمکنی کی دا پاکستان تحریک انصاف شمولیتی پروگرام منعقد شو. پدی موقع صوبائی وزیر جنگلات سید اشتیاق عمر او وزیر صحت تیمور سلین جگڑا مشر ملمانو. پا جلسہ کی دسو کرنو دا پی ٹی آئی ورکران پیولو اتعداد کی موجود ہو. دا محلہ کا داخل سید خان سرد خپل خاندان عوامی نیشنل پارٹی نے مستفی شو او پا پاکستان تحریک انصاف کی دا شمولیت اعلان کرو. ضلع رہنما ملک شہاب خان راغلے میلمنو تا پخیر راغے ہوئے. دا پی ٹی آئی بانی رکن ڈاکٹر عنایت ہم دی درسی تا خطاب کرو. پدی موقع صوبائی وزرا دا سید خان او دا غوی دا خاندان پا تحریک انصاف کی پا شمولیت باندی مبارک بادے ورکلو او امید سرگند کرو چی سید خان او دا خاندان با دا تحریک انصاف پر مختق کی اہم کردار ادا کی. یقینو کا ادا خو بدو دا سیوے مجھر مونگا چمکنی کی یو ڈیر اگٹا فتح سے لگا یو دا سیو جرا چ هغه ټول عمر ایم پی سره و نن خان صاحب سره روانه شو. موږ خپل ځان نه یادو چې هغه د عمران د قافلې ملګری شو. نو دا د ما دپاره او د دې خاندان دپاره ډېره غټه خبره ده. سید خان شو ډایرکټر صاحب شو او دا به انشاءالله د خان صاحب مټې جوړېږي او بیا تاسو ریموټ ټینور وګورئ. دا اته کاله تاسو خپل سړکونه وګورئ, تاسو کورونه وګورئ. دلته کې تحصیل چمکنی جوړ شو, دلته نادر افسیس کلاو شو, دلته روډونه جوړ شو. بندو روډ چې کوم دی منډۍ ته والا منډۍ والا روډ دمونږ خو دا کوشش دی چې هره خلکو ته په خپل دروازې کې انصاف او دې لپاره تحریک انصاف جوړ شو. تحریک انصاف منشور دارے کاغذ ڈاکٹر سے الیکشن کرے ہو کما کرے ہو دغه شان د دې ورکر چې کوم دی داخل نه دی تنه کار وباس چې چل پوي دا نه زندہ باد مردہ باد او لرو بر پختونو غلانې لګلې او کاری کوي. دنه نه خوشحال يم بلکې د ټول ملګري ډېر خوشحال دي او خاص کر د سکنو چې ملګري چې هغه دي قافلې کې ډېر تکړه خلک راو. نو مهرباني سر ډاکټر صاحب سنگھ او دنه کې دا دغه اور هډ برج چې په جی جوړ باندې دي د دې باندې کې مطلب عملی اقدامات لري جی سر جی. د دې لپاره زه به ان شاء الله اوس کوم کوټیشن جوړو ما. نو چې ما سره سور پی سي دي زه هغه کې چې مو جګړه نه سمنو سنکشن خلک ما. نو خبر خو پیسو دا او به وځي کوم ترانسپورټ تا دا غینه به دا پل چې کوم منظور ما ان شاء الله دا بوشي. ما خیال کې فلال په پښتونخوا کې او په پاکستان کې د تبدیلی او د سیلاب را روان دي چې هغه مقابله به یو هم د دنیاوي قوت خو نه کی او د چمکني یو تاریخ دی او سیاسی تاریخ دی. خو چې کله نه دا نوجوانانو نسل راغلی دی نو چمکني کې د چمکني سیاست کې چې کم هغه قوت چې کم په ټاپ پوزیشن باندې دی هغه 2013 نه پی ټی آی دا باته امید دی چې چمکني چې زه به ویم چې دا زما کلی دی چمکني به انشاءالله د پی ټی آی او داسې مرکز جوړیږي چې هغې سره به ټول تحصیل چمکني او ټول پشاور بد د دې دا موومنٹ جوائن کړي او ان شاء الله 2023 کې دا خو به ډن وی چې په خبر کې به هر سیټ پاکستان تحریک انصاف ګټي. خو په داسې مارجن باندې به ګټي چې دا نورې پارټیانې سیاست پریږدي. چمکنی ٹی وی چمکنی.